چې مړ دی پاغه باندې ماتم کیږي لګیا دی چې ورک دی پاغه په سیلان قدرېونه شو او د خان بچی ته ټول مليان غړيږي په لستونو غریب ته په غوګلو کې اذان قدرېونه شو او دا زکه می د خلی نزی سندرې مودپس دا زکه می د خلی نزی سندرې مودپس اشنا را سره کړی دی خبرې مودپس او نن بیا چرته په هیره کې زمون کوسیل راغله نن بیا په کوسوي شمه شکرې مودپس او لږ خوب به پکې وکم نن بیا چرته په هیره کې زمون کوسیل راغله نن بیا په کوسوي شمه شکرې مودپس او لږ خوب به پکې وکم لږ حساب به پکې واخلم لږ خوب به پکې وکم لږ حساب به پکې واخلم په کلی کې میول دی کونترې مودپس او ظلم لږ خوب به پکې وکم لږ حساب به پکې واخلم په کلی کې میول دی کونترې مودپس او جوړ بیا د یزید تند ماتولو ته ګواخیږي جوړ بیا د یزید تند ماتولو ته ګواخیږي لیدلې کربلا کې می لخکرې مودپس او ګلاب استالې دولر می هر رواج مات کړي پښتو لمی ور کړی دی ډغری مودپس.